دا ډیوې چې پرې بلیږي او ځلیږي، دا ډیوې چې پرې بلیږي او ځلیږي. قدرمنو اوریدونکو، ستاسو پام راړو د الحاج مولوي محمد یاسین فهیم صاحب د رسول الله صلی الله علیه وسلم سپېڅلې نصیحتو خپرونې ته، په دې هیله چې دا خپرونې تر پایه پورې واوري او پوره ګټه ځینې واخلي. دا زما د یار مزار دی. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع د سرور کائنات محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نصیحتونه. قدرمنو اوریدونکو، په دې کې شک نشته چې الله رب العزت موږ ته په هغه ټولو احکامو کې د خپل رسول صلی الله علیه وسلم د پیروي امر کړی دی چې رسول صلی الله علیه وسلم د الله له طرف نه موږ ته راوړي دي. همدارنګه الله رب العزت موږ ته امر کړی چې تاسو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اقتدا وکړئ، د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر ومنئ. په دې کې د ستاسو کامیابي او په دې کې ستاسو د دنیا او د آخرت عزت نغښتی دی. د رسول صلی الله علیه وسلم هر سنت، که هغه قولی وي که هغه فعلی وي، د هدایت یوه داسې سرچینه ده چې د دین په مقاصدو او شرعي احکامو په تفصیل کې د پوهې رڼا ترې ترلاسه کولی شو. نو زه غواړم چې په دې خپرونو کې تاسو ته د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه نصیحتونه وړاندې کوم چې د رسول صلی الله علیه وسلم نه د حدیث په کتابونو کې هغه روایت شوي دي. لومړنی نصیحت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دی چې اسلام ومنئ. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې ما محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وویل: یا رسول الله، د قیامت په ورځ به څوک تر ټولو زیات ستا د شفاعت نیکمرغي ترلاسه کولی شي؟ یعنی څوک به ډیر زیات لایق وي ستا شفاعت لپاره؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل: ای ابو هریره، د حدیثو له زده کړې سره ستا مینې ته په پام زما خیال دا و چې ته به تر ټولو وړاندې په دې اړه له ما پوښتنه وکړي چې هیڅوک به یې ونه کړي. رسول الله ورته ځواب ویلی: اسعد لنا بالشفاعة یوم القیامة من قال لا اله الا الله خالصا من قلبه او نفسه. رواه البخاري. رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو هریره ته په ځواب کې ویلي: د قیامت په ورځ به زما د شفاعت هغه څوک ډیر حقدار وي چې د زړه او یا نفس په اخلاص لا اله الا الله ووایي. نو راشئ قدرمنو اوریدونکو، مسلمانانو ورونو او خویندو، د دې پر ځای چې د خپل وخت په لعب و لهب او په عباسیاتو کې تیر کړو، د دې پر ځای ووایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د آخرت په ورځ د الله رب العزت په حضور کې محمد رسول الله زموږ شفاعت وکړي او الله رب العزت موږ ته بښنه وکړي. ډیر زموږ ورونه دي، همدارنګه ډیرې زموږ خویندې دي چې هغوی په عباسیاتو باندې اخته دي، په غیبتونو باندې اخته دي، په کذب باندې اخته دي. یا ځینې داسې هم دا شته چې هغه په سندرو او په غزلو باندې اخته دي چې د دوی دا کړنې دا بندګان د الله رب العزت نه لرې کوي. نه، دا پرېږدئ، د خپل ژبه د الله په یاد او د محمد رسول الله په درود باندې لمده کړئ او د زړه د اخلاصه ووایئ چې لا اله الا الله محمد رسول الله، چې محمد رسول الله د آخرت په ورځ ستاسو شفاعت د الله رب العزت په حضور کې وکړي او الله رب العزت تاسې ته بښنه وکړي او الله هم جنت ته داخل کړي. همدارنګه حضرت عباده بن صامت
رضی الله تعالی عنه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي چې رسول الله وفرمیل چا چې شاهدي ورکړه چې له الله جل علا شانه څخه پرته بل معبود نشته هغه واحد دی هیڅ شریک نه لري. محمد صلی الله علیه وسلم د الله بنده او د هغه رسول دی. عیسی د الله بنده او د هغه رسول او د هغه کلمه ده چې مریم ته ورکړې شوې وه. د الله رب العزت لپاره لیږل شوی روح دی. جنت او دوزخ حق دی، نو الله به جنت ته داخل کړي چې هر ډول عمل کوي. ځکه هغه انسان چې کلمه ووایي د الله په وحدانیت باندې اعتقاد ولري، همدارنګه د محمد رسول الله پر رسالت باندې معتقد وي، د حضرت عیسی علیه السلام پر رسالت باندې معتقد وي او په دې باندې معتقد وي چې دا د مریم زوی دی، نو وروسته د دې که دا بد عملونه هم کوي بیا هم الله ته د تضرع او د عاجزي لاسونه پورته کړي، الله رب العزت به هغه ته بخښنه کوي. نو ځکه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لومړنی نصیحت دا دی چې تاسې اسلام ومنئ. همدارنګه حضرت ابو عمره سفیان بن عبدالله رضی الله تعالی عنه فرمایي ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل یا رسول الله ما ته د اسلام په اړه داسې هر اړخیز او واضح نصیحت وکړه چې تر تا وروسته زه له بل چا څخه پوښتنې ته اړ نشم. رسول الله صلی الله علیه وسلم راته ویل قل آمنت بالله ثم استقم رواه المسلم. رسول الله ما ته په ځواب کې وویلې چې تو وایه پر الله می ایمان راوړی او بیا پرې ټینګ شه. هغه څوک چې په الله باندې ایمان راوړي، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پر رسالت باندې اعتقاد معتقد وي او په دې باندې اقرار کوي او په دې باندې ټینګ شي، نو دا داسې عمل دی، دا داسې اقرار دی چې انسان به الله هیڅکله نه ذلیله کوي. اما متاسفانه زموږ ځینې خویندې او ورونه دي د الله په وحدانیت باندې اقرار لري، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په رسالت باندې معتقد وي، خو اما په خپل اقرار باندې بیا دوی استقامت او ثبات نه لري. هغو بدو کړنو ته مخ کوي چې په هغې باندې الله هم ناراضه کیږي او په هغې باندې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هم ناراضه کیږي. نو الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي چې د محمد رسول الله دا نصیحت چې تاسې اسلام ومنئ په سمه توګه ومنو او په دې باندې ثابت پاتې شو او هر ډول مشکلاتو او ستونزو ته غاړه کیدو او په خپل ایمان باندې په خپل اقرار باندې ثبات او استقامت له لاسه ورنکړو. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دویم نصیحت دا دی چې تاسې توحید غوره کړئ. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه فرمایي چې زه یوه ورځ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تر شا وم، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم راته ویلي ای ابن عباسه زه تا ته څو خبرې درښیم، د الله رب العزت د احکامو ساتنه کوه، الله به ستا ساتنه کوي. هغه مسلمان چې د الله رب العزت احکامو ته غاړه کیښودله، د رب العزت اوامرو ته غاړه کیښودله، د ساتنې معنا دا چې په هغو باندې عمل وکړه، د دې انسان او د دې بنده ساتنه به هم الله کوي. په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هم راته وویلي کله چې سوال کوې نو د الله رب العزت نه سوال کوه، کله چې مرسته غواړې د الله رب العزت نه مرسته غواړه. د چارواکو او د واکمنو دفترونو شاته مه ورځه، د خپل عزت مخ خرابوه. هر مشکل چې لرې د هغه سوال د الله نه کوه، الله به یې درکوي، او کومه مرسته چې ته غواړې هغه هم د الله نه غواړه. قبرونو ته لاړ شه، دعا وکړه، ځان لپاره هم د مغفرت غوښتنه وکړه، د هغو لپاره هم د مغفرت غوښتنه وکړه، خو هر څه چې غواړې هغه د الله نه غواړه. کومه مرسته چې غواړې د الله نه یې غواړه، د قبر نه سوال مه کوه او د هغو نه څه مرسته مه غواړه. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه وایي همدارنګه رسول الله راته ویل په دې پوه شه که ټول خلک د دې لپاره راغونډ شي چې تا ته ګټه ورسوي، نو له هغه څه پرته چې الله درته لیکلي وي د هیڅ شي ګټه درته نشي رسولی. او که ټول خلک پر دې سره یو وي چې تا ته د یو شي زیان ورسوي، نو له هغه څه پرته چې الله درته لیکلي وي د هیڅ څیز تاوان درته نشي رسولی. دا خبره کلکه ده ځکه چې قلم پورته او پاڼې وچې شوي. رواه ترمذي.
نو د مسلمان لپاره دا پکار دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د امتی لپاره دا پکار ده چې خپل پیغمبر نصیحت او وینا ومني. رسول الله وایي که سوال کوې د الله نه کوه، که مرسته غواړې د الله نه وغواړه او په دې باندې پوه شه که ټوله دنیا راټوله شي چې تا ته څه زیان ورسوي پرته له هغه څه چې الله درته لیکلي هغوی تا ته بل زیان نشي رسولی، او که ټوله دنیا راټوله شي چې هغوی تا ته څه ګټه در ورسوي پرته له هغه شي چې الله درته لیکلي دي د هغه نه بره تا ته څه نشي رسولی. الله دې موږ ته داسې عقیده نصیب کړي لکه څنګه چې رسول الله ویلي دي. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دریم نصیحت. یو صحابي په نامه د حضرت قبیصه بن المخارق رضی الله تعالی عنه فرمایي چې زه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته ورغلم. رسول الله ما نه پوښتنه وکړه ای قبیصه د څه لپاره راغلی؟ ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلې زما ډیر عمر تیر شوی دی، هډونه مې کمزوري دي، تا ته د دې لپاره راغلی یم چې ته ما ته هغه شی راوښیې چې ما ته په الهي دربار کې ګټور وي. نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم راته وفرمایل ای قبیصه کله چې د سهار لمونځ وکړې نو 3 ځله سبحان الله العظیم و بحمده ووایه، یعنی سبحان الله و بحمده سبحان الله العظیم دا ووایه. کله چې دا کلمات ته د خپل د ژبې ذکر وګرځوي نو پر کومه ډبره پر کومه ونه او په کومه غونډۍ چې تیریږي هغه به بخښنه درته غواړي، او بیا دا ووایه اللهم انی اسألک مما عندک وافزع علی من فضلک وانشر علی من رحمتک وانزل علی من برکاتک. ای الله زه له تا د هغه شي سوال کوم چې له تا سره دي، پر ما رحمت وکړه، پر ما ورحمیږه او پر ما خپل برکات نازل کړه. نو دا هم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو نصیحت دی چې تاسو علم حاصل کړئ، او دا وصیت د دیني علم د زده کوونکي پر فضیلت باندې دلالت کوي. نو راشئ د خپل رسول د خپل پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نصیحتونه ومنئ. آسانه کلمات دي. که څوک سهار لمونځ وکړي د هغه نه وروسته 3 وارې وایي چې سبحان الله و بحمده سبحان الله العظیم، نو په هر کاڼي باندې په هره ونه باندې او په هر غونډۍ باندې چې دا تیریږي هغوی به ټول دې لپاره بخښنه غواړي. خو له بده مرغه موږ خو کله هم د خپل وخت د الله یاد ته ځانګړی نه که. ځینې زموږ خویندې او ورونه دي چې هغوی اصلا د سهار مانځه ته نه پاڅېږي، د غفلت په خوبونو کې پراته دي چې په هغو باندې د الله غضب او لعنت دی، او ځینې چې مانځه ته راپاڅي یا د هغو اودس سم نه وي یا یې مونځ سم نه وي، او چې کله سلام وګرځوي بیا د هغه نه وروسته د بسترې یعنې د خوب بستر ته ځان رسولی وي. نه ډېر په اطمینان سره پاڅه، د الله د ویرې وچت شه، ډېر په اخلاص سره اودس وکړه، ډیر په اخلاص سره الله ته ودرېږه، الله رب العزت سره د خپل راز شریک کړه، او د هغه نه وروسته تسبیحات ووایه، په رسول الله باندې درود ووایه، د خپل تضرع او عاجزي لاسونه الله ته پورته کړه، الله نه د خپل ځان لپاره بخښنه، د خپل مور و پلار لپاره بخښنه وغواړه، او د ټول امت مسلمه لپاره بخښنه وغواړه. د دې فضیلت نه ځان مه محروموه. ژوند ډیر لنډ دی، د دنیا ژوند ډیر محدود دی، مرګ راته په انتظار دی، یو ورځ به الله ته درېږي، الله رب العزت به د هغه ځواني او د هغه ژوند او عمر نه چې تا ته درکړی د دې ټولو نه به الله بیا ستا نه پوښتنه کوي. د الله رب العزت نه ځان لپاره تاسو لپاره ټولو مسلمانانو خویندو او ورونو لپاره د نیک عمل توفیق غواړم. نور به واورو خو د یوې دمې نه وروسته. د اسمانونو فرشتې کوي سلام د روضې تل احترام د روضې په سپینو جوړو کې تل احترام د روضې په سپینو جوړو کې د اسمانونو فرشتې کوي سلام د روضې تل احترام د روضې په سپینو جوړو کې تل احترام د روضې په سپینو جوړو کې خیر القرون دلته آغاز شو. قدرمنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ، په دې هیله چې تر دې دمه تاسو زموږ ملتیا کړې وي. همدارنګه حضرت ابوذر رضی الله تعالی عنه فرمایي
چې ما د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اوریدلی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل څوک چې د دیني زده کړې په مخه پر یوه لار ځي نو الله رب العزت هغه ته د جنت لاره اسانه کوي. ملائکې د خوښي له کبله وزرې ورته غوړوي او بېشکه عالم ته د ځمکې او آسمان ټول شیان بښنه غواړي. د اوبو ماهیان هم استغفار ورته غواړي او عالم پر عابد دومره فضیلت لري لکه سپوږمۍ پر ستورو. بېشکه علما د انبیاو وارثان دي او انبیای کرام درهم او دینار په میراث نه پرېږدي بلکې علم په میراث پرېږدي. نو چا چې دا علم یعنی دینی علم حاصل کړه لویه برخه یې ترلاسه کړه. دا حدیث ده چې ابو داود روایت کړی. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نصیحتونو نه یو نصیحت دا دی چې ته علم زده کړه. ځینې زموږ ورونه او همدارنګه خویندې هم شته چې هغوی عصري زده کړې ډېرې زیاتې کړې دي، اما چې کله هغه د الله رب العزت کلام ته کښېنوي چې یو صورت د الله د کلام نه راته ووایه په هغه باندې دا قادر نه وي نو دې ته باید موږ جاهل ووایو، عالم ورته ونه وایو. که د مانځه په هکله ته د هغه نه پوښتنه وکړې، د زکات په هکله د هغه نه پوښتنه وکړې، د حج په هکله د روژې په هکله د هغه نه پوښتنه وکړې، اصلا هغه معلومات نه لري. نو د رسول الله وینا دا ده چې تاسو علم زده کړئ، دیني علم زده کړئ. د دې تر څنګ که تاسو کولی شئ عصري زده کړې هم وکړئ ویې کړئ. همدارنګه حضرت صفوان بن مسال رضی الله تعالی عنه فرمایي زه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته ورغلم او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مسجد کې په سره څادر باندې ناست نو ما ویلې چې د الله رسوله زه له تا څخه د علم زده کولو لپاره راغلی یم. رسول الله راته وفایل مرحبا ان طالب العلم تحفه الملائکة بأجنحتها ثم يركب بعضهم بعضا حتى يبلغ السماء الدنيا من محبتهم لما يطلب. رواه احمد. رسول الله راته په ځواب کې ویل طالب العلم ته ښه راغلی. بېشکه ملائکې پر طالب العلم خپل وزرونه غوړوي او د علم د محبت له کبله یو پر بل دریږي ان چې د دنیا تر آسمانه ورسیږي. نو زموږ هغه طالبان ورونه چې په حجرو کې او همدارنګه په مدرسو کې په دیني زده کړو باندې بوخت دي دا د الله دوستان دي. تاسو هغه کسان یاستئ چې ستاسو لپاره ملائکې د خپل وزرې غوړوي. نو راشئ د الله د دې نعمت نه ځان مه محرومه کوئ، زیار وباسئ، کوشش وکړئ، تقوا وکړئ، الله ته د تضرع او د عاجزي لاسونه پورته کړئ چې الله رب العزت ستاسو سوالونه قبول کړي او تاسو ته نافع علم درکړي. نو باید طالب العلم د رسول الله په سنتو باندې برابر وي، د الله رب العزت احکامو ته غاړه کیږدي، د فساد نه، د فتنې نه، د رسول الله د سنتو د مخالفت نه ځان وساتي، ځکه دا ډیر بهترین خلک دي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وینا مطابق دا د الله دوستان دي. ټول عالم دوی سره مینه لري، ملائکې دوی لپاره بښنه غواړي. نو دا د رسول الله نصیحت دی امتیانو لپاره چې تاسو علم زده کړئ. همدارنګه حضرت ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنه د محمد رسول الله نه روایت کوي. دا حدیث ده چې مسلم ذکر کړی. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل الله رب العزت چې په کوم علم او هدایت سره زه رالیږلی یم د دې مثال د هغه باران په څیر دی چې په ټوله ځمکه باندې اوري، خو د ځمکې کومه برخه چې غوره وي اوبه خپل زړه او ځیګر ته ننباسي، هغه ډول ډول واښه راشنه کوي. خو د دې ځمکې یوه برخه داسې وي چې اوبو د غونډولو صلاحیت لري او د هغو په وسیله الله رب العزت خلکو ته ګټه رسوي، سکي او کښتونه پرې خړوبوي. او د ځمکې یوه برخه داسې وي چې هغې باندې اوبه نه درېږي او نه اوبه جذبولی شي او نه واښه او نه نورې ګیاګانې شنې کولی شي. باران په هغو باندې هسې ځایېږي، نه ده ته ګټه وي او نه بل چاته ګټه رسولی شي. دا د هغه چا لپاره هم مثال دی چې زما راوړی علم او هدایت ومني، په دین کې پوهه پیدا کړي او د ښوونې روزنې په وسیله خلکو ته ګټه ورسوي. او دا د هغه چا لپاره هم مثال دی چې دې علم او هدایت نه سترګې پټې کړي،
نه دا هدایت ومني چې ماته الله را کړی دی او زه یې په هغه باندې استولی یم. نو هغه عالم چې هغه دیني زده کړې وکړي او تر خپل وس او توانه پورې بل چاته هغه ورسوي، دا حدیث د رسول الله هغه لپاره هم مثال دی او د هغه چا لپاره هم مثال دی چې اصلا دیني زده کړې نه کوي او د رسول الله وینا نه مني، او د هغه چا لپاره هم مثال دی چې دیني زده کړې کړي خو بل چاته نه رسوي. نو د هغه عالم چې دین لپاره مسلمان لپاره خدمت کوي د هغې ځمکې په شان مثال دی چې په هغه باندې باران اوري او هغه شنې ګیاګانې زرغونه وي او خلکو ته هم اوبه رسوي، او هغه څوک چې دین ته او مسلمان ته خدمت نه کوي د هغې ځمکې په شان دی چې هغه ګټه وي چې نه اوبه جذبولی شي او نه بل چاته اوبه ورکولی شي. الله رب العزت دې موږ ته نافع علم نصیب کړي او الله دې موږ ته توفیق راکړي چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا نصیحت ومنو. د رسول الله صلی الله علیه وسلم څلورم نصیحت دا دی چې تاسو له مظلوم سره مرسته وکړئ. له حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه نه روایت دی چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې یو مسلمان د بل مسلمان ورور دی، نه پر هغه ظلم کوي او نه یې ورته سپاري. څوک چې د خپل ورور اړتیا پوره کړي الله رب العزت به د اړتیا پوره کړي. څوک چې خپل مسلمان ورور له غمونو خلاص کړي الله رب العزت به دی د قیامت له غمونو څخه خلاص کړي، او څوک چې د کم مسلمان عیب پټ کړي الله رب العزت به د قیامت په ورځ د هغه عیبونه پټ کړي. دا د محمد رسول الله نصیحت دی. هم مسلمان خور ته او هم مسلمان ورور ته راشئ د رسول الله دا نصیحت ومنئ. الله به عزت د دنیا او د آخرت تاسو ته نصیب کړئ. هر مسلمان د بل مسلمان ورور دی، نه د پر هغه باندې ظلم کوي او نه د هغه چاته سپاري. او همدارنګه که یو مسلمان څه ته اړتیا لري، مشکل لري، د خپل وس مطابق ته د هغه اړتیا پوره کړه الله رب العزت به د ستا اړتیاوې پوره کړي. او که څوک د خپل یو مسلمان ورور له غمونو څخه خلاص کړي الله به هغه د قیامت له غمونو څخه خلاص کړي. او که مسلمانه خور او ورور چې په دنیا کې څه عیبونه لري که تا هغه عیبونه ورته پټ کړه د الله لپاره الله رب العزت به د آخرت په ورځ ستا په عیبونو باندې پرده واچوي. دا د رسول الله نصیحت دی. څومره غوره نصیحت، څومره پاک نصیحت. راشه مسلمان وروره، راشه مسلمانې خورې د رسول الله دا نصیحت ومنه. پر چا ظلم مه کوه، د چا عیبونه مه لټوه، د چا په کورنۍ کې غم مه جوړوه. الله رب العزت به د غمونو خلاص کړي، الله رب العزت به د په عیبونو پرده واچوي او الله رب العزت به د ټولې اړتیا پوره کړي. او هغه څوک چې بل چا باندې ظلم کوي، د چا اړتیا نه پوره کوي، د خلکو په کورنۍ کې غمونه جوړوي، د خلکو د عیبونو نه پرده پورته کوي، دا انسان به هم په دنیا کې ذلیل وي او هم به په آخرت کې ذلیل وي. الله رب العزت څخه به سخت مسئول وي. همدارنګه حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي چې رسول الله وفرمیل چا چې یو مسلمان په دنیوي غمونو کې له کوم غمه خلاص کړه الله رب العزت به د قیامت په ورځ له غمونو څخه خلاص کړي. مسلمان سره غم شریکي وکړه، غم ورته مه زیاتوه. چا چې له یو مصیبت ځپلي سره انساني وکړه، چا چې یو مصیبت ځپلي سره آساني وکړه، نو الله رب العزت به په دنیا او آخرت کې له هغه سره آساني وکړي. کم څوک چې د یو مسلمان پرده پټه کړي نو الله رب العزت به په دنیا او آخرت کې له هغه سره آساني وکړي. تر څو چې یو مسلمان د بل مسلمان سره په مرسته باندې بوخت وي الله رب العزت له ده سره په مرسته باندې بوخت وي. څوک چې د دیني علم د زده کړې په مخه په لار روان شي نو الله رب العزت به هغه ته د جنت لاره آسانه کړي. کله چې د الله له کورونو یعنی مسجدونو څخه په یو کور کې یوه ډله د الله د کتاب تلاوت کوي یا یې په خپل منځ کې یو بل ته ورښیي نو پر دوی سکینه نازلیږي، رحمت یې پټوي، ملائکې شاوخوا پرې تاویږي. الله رب العزت د دوی یادونه د هغوی مخ ته کوي چې ده ته مخامخ وي او څوک چې د عمل په وجه ټیټ شي نسب یې نشي لوړولی.
نو انسان چې الله بخي هغه په عمل باندې بخي، الله په نسب باندې نه بخي. نو تر څو چې کولی شي قدرمن اوریدونکو مظلوم سره مرسته وکړئ. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم پاکې ویناوې او پاک نصیحتونه دي ویې منئ. الله به عزت د دنیا او آخرت تاسو ته نصیب کړي په همدې هیله. نو قدرمن اوریدونکو دا به زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. پر بلې خپرونې کې به بیا هم د محمد رسول الله پاکې ویناوې او نصیحتونه تاسو ته وړاندې کولی شي. نور هم په پاک رب سپارم. پاتې ژوندم نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیابه اوسئ. کرزا غواړي د خپل رب پروردګاره، ومؤمنو په ښه شان واورئ د ژوند لاره، ومؤمنو په ښه شان واورئ د ژوند لاره. کرزا غواړي د خپل رب پروردګاره، ومؤمنو په ښه شان واورئ د ژوند لاره، ومؤمنو په ښه شان واورئ د ژوند لاره. دا په هر کور کې مدرسه ده، د علم پوهې خزانه ده، د علم پوهې خزانه ده. یو نوی روح دی د مسلم امت لپاره، یو نوی روح دی د مسلم امت لپاره، ومؤمنو په ښه شان واورئ د ژوند لاره، ومؤمنو په ښه شان واورئ د ژوند لاره. کرزا غواړي د خپل رب پروردګاره، ومؤمنو په ښه شان واورئ د ژوند لاره، ومؤمنو په ښه شان واورئ د ژوند لاره. پکې تعلیم د سپین قرآن وي، سیرت د پاک نبي سلطان وي، سیرت د پاک نبي سلطان وي. د دین ښوونه ده په ښه حسن کرداره، د دین ښوونه ده په ښه حسن کرداره، ومؤمنو په ښه شان واورئ د ژوند لاره، ومؤمنو په ښه شان واورئ د ژوند لاره. کرزا غواړي د خپل رب پروردګاره، ومؤمنو په ښه شان واورئ د ژوند لاره، ومؤمنو په ښه شان واورئ د ژوند لاره. دغه خدمت د رب د دین دی، یو لوی نعمت